kali ya. Murah daripada. ملګرو دا زمونږ د نن د 23/4/2022 تاریخ کار دی مزیدار چې دا وګورئ جی زبردست جی ښکار شوی دی ماشاءالله دې دپاره تاسو ته ویډیو جوړو چې تاسو انجوی کې وګورئ او د دې سره زمونږ ویډیو لایک کې کمنټس هم پې خپل ورکې او شیر کې او زمونږ چینل سبسکرایب کې پر